بسم الله الرحمن الرحیم ټول نو وړاندې خو شکر گزار یم الله نه زکه دا ټیسټ کرکټ خو د لوبغاړي خوبي الحمدلله خو الله تعالی نن دې ما پوره کړ ډیر خوشاله یم که څه هم تاسو ته معلومه ده موږ دلته پریکټس میج دوی سره وکړو خو بیا هم کرنوال که تاسو وګورئ یو څه هایټ لري او د وکټې هم همکاري ورسره کوله باؤنسنګ کېده بریکم کېده ما چې کله وکټ ته لاړلم او افسر سره م وغږېدم نو افسر ویلې باؤنسنګ کېږي بریکم کېږي نو کوشش به همدای چې سیده بیټ سره دواړه بیٹنگ وکړو نو همدغه وه چې یو څه حد ته موږ هغه رنځونه ورسول یو شروعات یې وته که تاسو وګورئ ما مخکې هم تاسو ته وویلې دې نه وړاندې موږ پریکټس میچ درلوده او همدغه لوبغاړو سره د ما لپاره خو د خوشحالۍ ځای دا و چې په ټیسټ کې لوبیږم اوله وکټ اخلم دا د ما لپاره یو ویاړ او افتخار ځای ده خو بیا هم که دوی سره موږ پریکټس لوبه مو کوله دې ته په کتو نو الحمدلله انشاءالله موږ هڅه به دایي چې دا خلک ایثار کړو ظاهره د خوشحالۍ ځای د ما لپاره خو دا ډېر زیات و چې په اول ټیسټ کې اوله وکټ زه اخلم نو انشاءالله خپله هڅه به کوو چې دغه دا ټیم پرې نه دوم مخکې ډېرو رنځونو ته او نور هم لاسته راوړنې ولرم ویکټ ته په کتو سره که تاسو چېرته وګورئ د موږ هڅه به دایي چې انشاءالله دوی یو سلو اویو نه مخکې موږ اوټ کړو او دغه که وګورئ تاسو د پنځمې ورځې امکانات نشته د انشاءالله څلورمې یا درېمې ورځې کې به د میچ رزلټ ښکاره شي.